نو عمر رضی اللہ عنہ ناس صفا مروا کی یو وفد راغ وړي ستړي ستومانو او خان مواړه واړو او دین داسې واړه واړو نو سفر والی ورنګونی متغیرو یار عمر رضی اللہ عنہ مبارک ورته ودریدلو اهلا وسهلا مرحبا په خیر راغلی عمر صاحب ته تپوس کوي اے خلقا د کوم ځای نه رالی ورته وی مونږه د عراق نه رالو کوم ځای نه رالو عراق نه رالو عزیزانو اسونه یې بار تړلی دي جبل ابي قبيس سرا جبل ابي قبيس د خړ د پاسه غر دی عزیزانو ټوله لاندې وادي خړ خړ دی اسونه هلته ولاړ دي عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورته کتل دوی لاندې ګوري او را روان عمر صاحب ورته ودرېدو اوخان مسکړل ورته وی اے د مکی اوسیدونکی یا پیژنی نه چې دا عمر فاروق دی ورته وی مونږ اوخان هلته تړلی دي جبل ابي قبيس سرا اسونم هلته تړلی دي ورته وی دننه ولې نه راځئ واه واه مونږه د صحابو د ادابو نه قربان شو عزیزانو یاد ساتي جواب ورته ورکو جواب ورته ورکو ورته وی دا د جناب رسول الله د قدمونو خاوره ده دا د نبی علیه الصلات وسلام قدمونه ورسره لګېدلي دي مونږ په داسې خاوره باندې خپل اوښان نه راولو دا بی ادبي ده عمر فاروق وی الله دې په تاسې رحم وکړي الله دې په تاسې باندې رحم وکړي اے حجیانو تاسې به احرام تړئ نن د عمر طریقه یاد ساتئ عمر رضی اللہ تعالی عنہ منگل تعلیم اس راکے دا یاد ساتے دا دا نوی زمانے والا خلق کستا سے لکھ خیل ورتر آگلے او خیل دا تعصب رنگ او پا نظر مگو رئی دا عمر دمین او محبت پا رنگ او گو رئی کم زی چی دا عمر قول لاغلے پا کم مسئلہ کی اجتہادی مسئلہ کی دا دا نوی رنا والا خلق داغی مخالفت کی گو رئی طلاق مسئلہ دا عمر رضی اللہ عنہ پا دور کی دری طلاق دری شو سو دی قاضیان تو حکم ورکو چی شاہ دری طلاق ورکل دا خزم متعلق دا طلاق دا پا طلاق مغلظ سر عمر رضی اللہ عنہ دری طلاق سو گرزول دری او گرزول سو گرزول قاضیان تو حکم لارو نن زمانہ کی چی خلد دری طلاق و مخالفت کی دا دا عمر دا اجتہاد و دا غیدہ علم مخالفت کی کئی کا نکی نن دور کی نن دا تو دا خبرم کم دا خو تو کلی پا کراغلا لگ ذہن کو لاؤ کی عزیزانو ما کتاب کتلو ام دی دا حج مسائلو دا پارا چنا گہانا پکی دا عمر سے دا مسلم راغلا ورتوی اے عراقیانو اے عراقیانو ولی تاسے خپل پیزا ولی تاسے خپل اسونا علت تللی دی ورتوی آدم کی اسی دن کیا منتا حیاء رازی پا دی خبر باندے چدا مکی مکرمی زمکا سعام زمکا ندا داد جبرائیل دا قدمون زمکا دا داد میکائیل دا قدمون زمکا دا داد اسرافیل دا قدمون زمکا دا داد خلیل اللہ دا قدمون زمکا دا منگ لزان بدخکاری منگ مال او خان تڑلی جبر ابی قبیس لاندی التا متڑلی اے ہائی خدا ہے ورتوی سنگر آگلی دلتا چاسر مکار دے مکہ کی تجارت کوئی نہ اے دخد اے بندہ تجارت پنیت نہیں اور آگلی تجارت پنیت صحابہ امین با تبینم بے بارت آخر کی یاد دیجئے دو عمر خبر ریوالی پرے خدا داتا لگا لگا زیمن زیمن کی دا خبرم کم محترمو عمر رضی اللہ عنہ تپوس کئی تجارت دا پنیت ہو نہیں راغلی نام منگ تجارت پنیت نہیں راغلی سخو بددیزن تجارت پنیت نوڑی نا نا نا
سخم د تجارت پني دلتا ندي راوڑي ننا نا الله اكبر كبيرا بیا ورتوي اے دو خدای بندگانو صد پار راغلي دلتا اريو عراق ورتجاري ورتوي مونگ دلتا د رب العالمين درزاد حصول د پار راغليو صرف او صرف محبوب فرمائي من اراد الحج فليتعجل عبداللہ ابن عباس سے فرمائي سوچ ارادت حج کی تلوار کوئی منصرہ اسدا بھی کمزورے وے قدر آروان کال دو پر ایسار نشو اسے نچر آروان کال تا بیدہ کمزوری سرلیم نی سمرٹیم کی گچرال منگا سلور میشتی پس پر لگی دلی دی عمر سے بورتا ہوئی اے دخدے بندگانو تاسید پر اکرام کو ما روٹائی برابرو ما زمنگ دمکے والا عدد دارے منگ پا مسافر باندے روٹائی خرو اللہ رب العالمین دے دمکی والا پا خلق او رحمی گی عراق انورتوی اے دمکی اسی دن کیا من خدا سے راغلی اسو پی جنونا او من اوری دلی دی چو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ حشت رازی آئے ہا امیر المؤمنین حج ترا روان دے من داغی سر ملاقات کا والغارو داغی سر حج کا والغارو اگر آتا اخایا اے زمادن ان زمانی محمدیانو مسلمانانو راشد عمر دا حج تعلیماتو گور عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تی تپوس کی ورطوی اے دخرے بندگانو عمر باندی سکوئے عمر باندی سکوئے ورطوی دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ میں نسبت دا رسول اللہ سر ڈیر زیتے دی آقا مبارک سر پاتی شوئے دے دا آقا مبارک سر دے دے دا مسلمانانو امیر المؤمنین دے من داغی پا تعلیماتو کی حج حاصل والغارو ما تابل اور چاہے مرگی دی مبیلو پیل مولی سے حج تزینو من در سرزو ماوی لیرہ اللہ رب العالمین نغوارو خو خرچ دیر دا آوست منشتاو فج حج کم فرضو اگا ادا شوی الحمدللہ دا نفلی حج دے آو موسائل منگیو چھ مدرسہ کی اولگو ضرورت دا مدرسی دیر دی ما توی مولی سے منگو تقریباً سڑیر کسان برابر شو چی تاثر بیوزی حج تزو مال زمان پا حج سکوئی وی زمان سکیلی والا تاثر تلیو آگی وچی پٹول حج کی منگ جڑاولیو منگ یہ موبیل تا نیو پری خودلی منگ یہ توافنا یرونو علتا چلار شی بوری قرآن کریم کی اللہ سوی فلا رفسا ولا فسوقا ولا جدالا پا دیدری واربانی زمان اجیان اختوی حرم کے ناس تھی بیت اللہ شریف کے ناس تھی تواف کی لگے غیبت کے لہذا کہ خوراباں دے اللہ رسو پابندینی اولا گو رہے اگر تواف اندے دوکی شو کنو شو خپا کی گو بانا اس بھائی حرام تڑی چل کے تواف تخکتا کی گی حرامو تر منگ چل کو سلوگ مولیانو ادان دے دا جامی دی دا بس دا جامو پنی تی واقعن دا دا گورا خبر دسی دا چی دا دین بعد بس کی گی او کئی تاخیر مکوئی تاجیل او کئی فلیت عجل محبوب فرمائی ارادہ دے حج دو کا تلوار کوا کال پا کال ما میلہ بدلی گی ما ویلیو چی دے بیت اللہ شریف دے عظمت خیلو ساتی قسم دے کما یہ وزنانا بوٹانو سپلو سرکتلی یہ وزنانا مانا دے کتلی دا خرسری غرسری مسلمانان ندی دا دو مانا سر بینی ولی ایو پکیو بیدبی دی دیر اما پی پو خدا قسم دے گیر زمان دے دیر زنم لاندو او دا سی بوٹانی پو خبو کرو نمال خدا دی دا گیر استا پا تخت در نو غرزی بدبخت انسان چی تدا سی که خوار سلیتا تا گور دا دی یہودو دیر لوی سازشتے ذالک و من یعظم شعائر اللہ ذالک و من یعظم شعائر اللہ فإنها من تقوی القلوب اللہ فرمائی تاسد بیت اللہ شریف بل ذکر آزی تاسی دا پاک کئی سترائی کئی دا معتکفینو دا پارا دا اعتکاف کونکو دا پارا تاسی نتا پوسکم تاسی یقینا چو پاک اس مگبانی سڑے پیزار سر ولاری او دا پیزاری سل چندم پاکی تیچ علتا سجدہ لگے استازر سجدہ گواری
جواب راکی سجدہ مزلو غواری نسم جواب راکی غواری دا بدبخت والی بیدا سکئی ستا بوٹان با پاکی ستا بدا پاکو بوٹان دے اللہ ستا اور پوری کی ما تا زما فطرت دا نغواری چھو پکا مزمکا باندی دے شا بوٹ سرا قدم کی خود رضی وربانی سجدہ اولگم زما فطرت نغواری ما لدی زما دے زلن آغا عظمت دے حرم شریف کوئی سترو بدبختا عمر سوئی رضی اللہ تعالیٰ نورتوئی روٹی برابرو ما ورتوئی روٹی مو پکار ندا مون سرا ستوانشتا من سرا او بشتا منگا دا زمزم او بوبان دے وقت تیرا ولینشو تو اید خودے بندہ منگ تا عمری فاروق و خایا سنگ سڑے دے منگلی دلے ندے رنگ سنگ دے نخیرات بیان کا اغبا دیرو فوجنو سر راغلے وی منگ تے دا اس نشان دیو کا چے اس او پی جنو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک ملان دیگو اگی ورطا بیوی اے دخرے بندہ دا اسنو تا پوست رانوکو منگ در طویلی منگ جبلی بیقو بے سر تڑلی دی یاد سرداری کونین صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابی دا سخر مبارک عراقین تی تا پوست کئی منگ روٹائی موٹائی عرص ریر دی خو منگ تا نشان دیو کا دی پا کم علار برازی اسنو باور سرائی سنگ اس باندی بسوری او چی دی سر ملاقات آسان دے و کگران دے ملاقات بہت سر از منگا اوشی آئے آئے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک ورطا ساجیب جواب ورکے ورطا ویز بدر تا داسی بادشاہ دا بادشاہ آنو سر رابط جوڑک ما چی دا عمر پشان تی ازارہ بادشان داغی ذرے تمر سے دلے نشی عمر پریدے دا عمر خود سوز مکی والا سو گز والا خادم دے دا تمام جہان مالک سرم رابط جوڑ کی دا بڑے رخوی ورطوی زمان جی دخلے پزاد قسموی اے مسافرہ او اے مسافرہ چو دا عمر دا اللہ سر دا سی دوستانا جوڑ دا انشاءاللہ چو منگور سر لاس پلاس کی اولگو زمان دا جن دنیا با اللہ ٹولا بدل کی یہ تو اس عدب ہوئی خان منگا غوارم دا منگ نلار خطا دا آئے آئے منگ نلار خطا دا منگ نلار اورک دا منگ عمر گورو منگ تا عمر خایا عمر سکوئی ورطوئی عمر فاروق متعلق معاوری دلی چکل اللہ تعالیٰ سنبر کی تر اگر ٹیم پوری پا مخلا راخ کلینی ویچا اللہ اٹھول دعا قبول کی عزیزانو پتہ اولگی دا منگو تاسی با دا دعا زیزان تا نورکو دا دعا زیبا دا دعا زیبا نورکو زان لبا دا دعا زیساتو باز خلقوی بس درکات منزو کا عزیزانو دا عراق نراغلی عاشقان اغیورتوی منگ تا پتا دا منگ راغلیو دی دا پرچ مخنم تور دی گناہونو کلیت پیتیو منگا دمرا گناہو نکڑی دی زان اللہ تا مخامخ کولے نشو لا سنا برک کولے نشو منگ اغی پوری دن نکی گنا چا منگ اغا عمر تا انتظار کو ورتوی که عمر را نشی بیا بس کوئی ورتوی بیا بدا عمر دا خادمانو سر رابطو کو سوک چھ دا عمر پا مجلس کے پاتی وی منگ باغذان دا اللہ رب العالمین دا پارا وسیلکو سبحان اللہ ورطوی اے دخوے بندگانو دا عمر فاروق سرم کارو بار راغلے کنا تجارت مو ورسر کرے کنا ورطوی نننا نم ورسر تجارت راغلے ورطوی تاسی سرائی سفر راغلے کنا ورطوی سفر ممور سرن دے راغلے بے ورطوی تاسی داغی دولان دی خطبہ اوری دلی کنا ورطوی خطبہ مند اوری دلی وی تاسی داغی مخامخ زیرت کرے کنا ورطوی کاش کا مخامخ زیرت مو کرے وے منگ لبدا تکلیف نوے منگ راغلیو اغا گورو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک نشان قربان شما ورطوی اے دخوے بندگانو نبی علیہ السلام فرمائی چھتا چاہ سر دی سفر نئی راغلے خو بدورتا خو بدورتا چاہ سر دی چھ معاملہ نئی راغلی خو بدورتا ورطوی چس معاملہ مراغلے ندا سفر مراغلے ندے بے ور باندی دمنا شکانو ولے واہد جواب نے قربان شما
سخول جواب ورکے ورتوی اے دخدے بندا تا تا پتشت کنا وے دس خبر وے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک اغسڑے دے کلاغ ایمان روڑو نبی علیہ الصلات والسلام ولی اللہ ستا شکریہ نشم ادا کولے زکتا د اسلام لا مضبوط کڑا نچے دے چاپ اسلام دے چاپ ایمان اسلام تم لا مضبوط شوے دا قسم کو خدے بغیر سفر زمن عقیدہ دادا چی دا دے رسول اللہ عاشق دے منگ بکی شک شبھانہ کو منگ دے خیام مانا پس نوری خبر پرے گلا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لا لگے دے دوی سرا خبر ایک ہے چی دی خبر نہیں آوارے نا کہاں نیو سرے رازی ارتواز کیا امیر المؤمنین کلچوی امیر المؤمنین عمر فاروق ورت اشاری سر بار بار اشارہ کی لیکن دخلی نے لارو عراقین عمر فاروق پلاس کی پریوتل یا امیر المؤمنین من خوال چی عمر اللہ بخل انسان دے عمر چی پلار لارشی دری ورز شیطان تللینشی منتپت اولگی دا یا امیر المؤمنین زرزر منت دعا اغارا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسنگ دعا کے وای عزیزان ووری حج تزی انشاءاللہ خو ارچا سرم مزے سوال در تکو ما حج دپارا زر روپی نا لاکھ سیوا داخل کے خو دا سے قافلو گو رے چھ التا در تنوی نا نفلشتا و نسونتشتا عمر فاروق ورطوی ساس حج با اللہ قبول کی سنگ با قبول شی حضرت ورطوی تاسک یو صفت اغداد چھ تاسک عاجزی دا عبادت کی دا اللہ دولان دی عاجزی پکار دا تاسی ولی اسون اللہ اندی راہ کتا نکرل او خان مولی رانوست باب السلام پورے ورطوی دا اللہ بندہ قسم دے منگ مال ندیر لرخ کتا شویو منگ چی دا مکی پو حدود داخل شو مباسنو باندے سوارنو دا اریوخ پی پولی پولی دی منگ پوتو گورا منگا دا عراق پیزار غرزو لیو زکا دا عراق پیزار دے سخت دے اگی کی سوری سوری دی پتہ لگینا منگ پی اب لخ پی دل تراغ لیو کہ حاجی محمد امین سے بوئی زرگی آسترگی لگوا دا قدم لارن دا ندا اعلان دا عراق نم اعلان دے چی زرگی آسترگی لگوا دا قدم لارن دا عمر فاروق دوئے جبرائیل امین اسرافیل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام او دو کون سردار جنابی محمد الرسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم پی قدم نئی خود لی دی زمان دا عراقینو دخپو دا پارن را عزیزانو دا عراقینو قدم عمر فاروق خوخ کرلو نیاد ساتے کم اجی چی دا بیت اللہ شریف نا تواف کے دزمک عزمت ساتی دزمک خیل ساتی ادب سرا لگے وی انشاءاللہ عمر بطی نا پا قبر کے خوش آلے عمر بطی پا قبر کے خوش آلے حجبا دا عمر رضی اللہ عنہ پا طریقہ کو عمر سے ابتلا سنے ورکل خو دا عمر رضی اللہ عنہ پا خبوبانے پیزار شتکنا دا جواب یا میر المؤمنین استا خبوبان دی پیزار نشتو ناس پا صفا مروا کی عزیزان اس خو صفا مروا بالکل لگی دلے دا تاسی ٹولو تا پتا دا مخید صفا مروا نا اخوا دیر لوی خوڑو باغی بخکتا کی دل لان دی ببیا مکی مکرمی بیت اللہ شریف تا ودرے دل نو اے عمرا یا میر المؤمنین ستا پخبوبان دی پیزار ولی نشتا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک مورد خلے جواب ورکی ورطوی اے عراقیانو ما رسول اللہ مبارک لی دلیو زیو سنک روانو ما صدیق اکبر بل سنک روانو او دا سرداری کونین
خپو مبارک باندې پیزار نو هغه د محبوب پیزار چې د برکت نه ډک دی هغه د محبوب پیزار چې الله یې عرش ته غواړي سرد پیزار غواړي پیزار رسول الله نه دی ایستلی لاندې براق تړلی دی لیکن رسول الله پیزار ایستلی نه دی ځکه جبرائیل ورته وی پیزار سره بره راشا ربو زما حبیب ته ووایه پیزار مو وباسا دا د یو عاشق قول دی هغه په یو کتاب حواله ورکړی الله مانا هغه حواله هېره کړه دې کې د الله راز دی هغه عالم ویل وایي کله چې رسول الله مبارک مې عرش ته نږدې کېږي هر ځای چې قدم دی جبرائیل علیه الصلاة والسلام وایي د رسول الله د قدم نه نوې نوې خوشبوی روانه ده څه ټیم راغې زه ایسار شوم زما قدم د تلو طاقت نه و وزرې مې سوځېدلې ما سرداری کونین ته وکتل ما ته وی مرګري راځه ما ویل نه نور اخوا زما طاقت نشته اخوا ستا استاد محبوب ما میله ده عزیزانو رسول الله مې عرش ته پیزار سره لاړو نو ته به دا نه وې چې د رسول الله په خپو پیزارو دا یاد ساتئ د رسول الله پیزار دلته هم بابرکته او په عرش باندې هم بابرکته د رسول الله پیزار سره به خپل پیزار خړسري بچي ستا پیزار څه شی دی ته خو ګند دی ته خو ټول سراسر ګند دی ته سود خورې د سود مال خورې پردی مال خورې د پردو په نومونو چاندې راغونډوئ هغه خورئ هضمویه ستا پیزار دی د موسی د پیزار نه هم بهتر شي زما ورونو دا خبره ده زه ګورئ په دې باب کې د هیچ چا خبره هم نه منم که ماته څوک وایي چې ګوره پلانکی عالم پیزار سره تللی و زه هم د پلانکی علم ته سلام کوم خو عمل نه زه خفه یم ما له به د عمر عمل ښې ما له به د هغې حجاجو عمل ښې چې چا په بیت الله شریف کې د قدم سره د سترګو نه سیلاب اوښکې غورځولي دي ما له د موبایل والا د مولا حواله مه راکوه چې هلته مولانا صاحب ناست دی او بلته وایي شابه زما شی اخله چې پاکستان ته لاړ شي چې سړی راړو ما ته یو کس روانو تواب مې کولو ده ما دا شی لرې کړه د خدای بنده ویل جی چاره نه غوښته مال د هغه د خدای هدایت نصیب کی دا خو مونځ دی من وجهین مونځ دی تواف شریف یاد ساتئ تواف شریف د بیت الله شریف چې موږ کله تواف مبارک ته دننه کیږو دا به ویو چې دا د ابراهیم د قدمونو نقشه باندې موږ روان یو دا د رسول الله مبارک په قدمونو موږ روان یو دا د بلال په قدمونو موږ روان یو نو د بلال قدم به احترام ساتي ځکه د بلال د قدم احترام الله په جنت کې رسول الله ته وښودو رسول الله مبارک وایي زه یو اواز اورم خو څوک ګورم نه جبرائیل امین ورته وایي تا ته پته نشته ما ته الله ویل ورته ووایه چې لاندې بلال قدمونه اخلي دا د هغه د قدمونو کشاری دی د بلال په قدم باندې پیزار سره مه ګرځه د بلال د قدم به خیال ساتي د درخواست مې دا دی ان شاء الله را روانې جمعې ته به د عمر رضی الله عنه واقعه بیانو ټیم دغه دی درود شریف اللهم صل وسلم علی النبی الامین.